الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات الغرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح صدق الله مولانا العظيم وقال تبارك وتعالى في شان نبينا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين كلب مال سر يريغي جيمان لرسو کلپ مال سر یری گی چی ایمان لری سو کل میدان کی رست کی گی چی ایمان لری سو او دشمن دا دین لر ورزی لکز مرے پا میدان تیغ و تفنگ نا نستنی گی چی ایمان لری سو شم دا دین دا محمد رسول اللہ بلدا لکا پتنگ پر ستی کی گی چی ایمان لری سو او داد غیرت وینا سود نکڑی بی غیرت لرا پدے وینا حقا پوہی گی چی ایمان لری سو او محمد امین پننگ تا دین کفن فسر تڑلے ور سرہ غروانی گی چی ایمان لری سو یکینو کہ دغازی ملت شہید ناموس رسالت ملک ممتاز حسین قادری رحمت اللہ تعالی علی ونور اللہ مرقدہ الشریف ناغد لختی جگر نور نظر ددوا شعارو نفس بس داغد شہرون چیو دا تکول تکریرو دے پروگرام مقصدو داغی نفس ماتا زماغ جذبات تاسی دیس یقینو کہ ازا ویمہ چی بس اغسو دے پروگرام مقصدو دے تنس اڑلو اغدی پر خلو دو خبرو کی بیان کر دا خدا اللہ کریم جل جلالہو کو منگو تاسو باندے احسان دے چنینے پدے اغرونو کے پدے دور دراز علاقہ کے فدمر کثیر تعداد باندے اخبر محبوب علیہ السلام والسلام دے عزت و ناموس دے پہرہ دارے دے پارا را جمع کو دمر کثیر تعداد کے علماء موجود دی جید علماء مدرسین علماء حق کو حق پرست علماء ندے علاقے یا دچا پیر چم اب یا بالخصوص استاذ العلماء نمونگ استاذ دے ٹولو مشہر نمونگ لتا ڈیر نزدے سلطان المناظرین حضرت علامہ مولانا پیر سید صاحب قادری سرپرست اعلیٰ تحریک لبیک یا رسول اللہ سوات غیب موجود گئے کہ ابیاد عمرہ کثیر تعداد کی علماء را غلی دی صلحاء را غلی دی ردی علاقی چاپیر چمد حضور غلامان و شقان را غلی دی اشارہ صرف یوی خبر تدا او حقدہ چھتا جنگ خدا ہمیشہ نہ روان دے دا حق و دا باطل دا کلنے چھت حضرت سیدنا آدم علیہ السلام ناغی مبارک کو مقابلہ کی شیطان را گئے اور شیطان خل کوششوں نے شروع کرو دا حق و دا باطل دا جنگ دا قوخ نہ روان دے کلد ابراہیم علیہ السلام کو مقابلہ کی نمرود رازی کلد موسیٰ علیہ السلام کو مقابلہ کی فرعون رازی اللہ دخل کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ کی ابو جہل و تبو شیب رازی اللہ دے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقابلہ کی مسلم کذاب رازی نٹو لکھ سرا روانہ دا خو ہمیشہ دا پارا دا حق و دا باطل جنگ پر آگلے دے خو فتح اللہ کریم جل جلالہ ہمیشہ حق لور کڑے دا او ہمیشہ دا پارا باطل چکندے شکست پردہ دے اس عزت مندو وقت پا وقت باندے کو خوشی حضور علیہ السلام دا غلامان و ایمان ٹیسٹ کئی
چدا مونگا سمرا فحاشا ہے و سمرا اوریانے پلی کے عام مکڑے چدا مونگا پس گلنو کی ددید نصاب نہ دہ حضرت عمر فاروق تذکرہ اوف کلا نہ ختم نبوت تذکرہ اوف کلا مد عمر فاروق سے تذکرے پذے باندھے مود ابن بطوطا تذکرہ پکرا وستا آیا پدی کے سے اسلامی سے مسلمان سے اسلامی غیرت ننگ و حیا پاتے شوی دا کنا دا پاتے لگ وقت پس اگر ٹیسٹ کئی دا مسلمانانو مگر یاد ساتھ ہے عزت مندو باوجود دا دے دمرا خڑو سیلا بنو الحمدللہ بیام دا سمین دشتا دے چھنے ممتاز حسین قادری ہوندے شخصیات علی پیدا کری او دا ننخکار دلیل دے حضور علیہ السلام مبارک دا غزب خندق نہ فارغ شو صحابہ کرام ستڑی دی اور ڈیر زیاد ستڑی دی زخمون ہے تازہ دی پاغا زخمون ہے لپا ٹائم ندی لگولے اولاد آگے خپل اس تو مانتی ہے اس تڑیوانی لنا دمشوی ندی جو واپس حضرت جبرائیل علیہ السلام دا خپل کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم دربار کے عرض کی قربان یا رسول اللہ منگلا اصلا ندہ اخوضلے کم بنو پر ایزا چھے دتاسو سر غداری کڑے دا داغی سر حساب کتاب پاتے لے سپکار دی بنو پر ایزا باندے چڑھائی پکار دا کریم آقا مبارک حضرت بلال تا فرمائی بلال الارشا اعلان ہو کا صحابہ کرام تا ہوا آیا نمازگر منز بنو پر ایزا تا ورس ہوئے او بنو پر ایزا چھے اللہ دا غد رسول سر غدر کڑے غداری کڑے دا داغی نبا داغی بدلہ اغسدل غاڑی حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک لاڑ صحابہ کرام تا آواز کئی صحابہ کرام تا آواز کئی چھے حضور حکم دے او تاسو بد بنو پر ایزا تا دا مازگر مند رسوئے صحابہ کرام دا نوئی چھے یا رسول اللہ اے حضرت بلال حضور تو آیا چلت دور زیرا تا انتظار ہوگی زمون زخمون اللہ تازہ دی پدے زخمون باندے پٹے ہو لگو صحابہ کرام دا نوئی چھے محبوب تو آیا چھے مون خلا دشتس تو مانتیا نہ چکم دے دمشویم نہیں مون تا خلا آرام ندے ملو شوی دا خندق آغا دمر لوئی تکلیف دے عمل بیا دا آغی نفس چکم دے دا کفار و دلا سا پغشو پنے زوبان دے زخمی کی دل زمون خلا زخمون تازہ دی بینی دا نروانی دی او بیا حضور تو آیا چلا دمشویم نیو یو صحابی دو نوے چی قربان یا رسول اللہ لگا دم پکار دا لگ مدا زخمون ورشی دا آگے نفس پا بیا تاسو سربنو کو ریزت تلار شو دو درے و رزم سمسلہ نشتا خیر دے لگ رالا چکم دے سسراکا ریسٹ راکا آرام راکا چکل صحابہ کرام خبر وورے دا تو لپیو آواز باندی ہوئے لپیکا یا رسول اللہ یا رسول اللہ مونگا حاضریو ستاسو دا عزت و ناموس دا پارا دا اسلام دا بقا دا پارا قافلہ بنو پر عزت روان اشوا دا صحابہ کرام عشق و محبت تاو گورا لارا کی دمازگر منز قائم رازی صحابہ کرام اتو ڈلی جوڑی گی یو ورطوئی چی دمازگر منز روان دے ٹائم روان دے دمازگر منز پکار دے نور صحابہ ورطوئی نانا حضور حکم کرے چی دمازگر منز بنو پر عزت رسوئے ٹائم دے روانی پروانشتا خمو بد حضور علیہ السلام دے حکم مطابق زان بنو پر عزت رسو تحریک لبائی کہ یا رسول اللہ وانے کریک ڈاؤن را لے آسیا ملون آ رہا کی گی داغی دا رہائی دا پارا چکم دے سبرابر شٹول انتظامات مکمل شو اوالا میں کفر تا پیغام ملو شو چنور چکم دے خسوک دا سنشتا زمون پلار کے رکاوٹ جوڑشی البت تیو دا حضور علیہ السلام غلامان دا سیدی چاگی دا جن مقصد دا حضور علیہ السلام دا در خور افکلول دی آگی دا خپل محبوب علیہ السلام دا در خور تزام سپارلے دے آگی پا مخ کرات لیشی آگی زمون پلار کے رکاوٹ جوڑے دیشی خبر راگ دا رکاوٹ دمیان زخ ختم کے دا دی خلاف چکم دے کریک ڈاؤن اوکے دا ٹول پا جیل کے بند کے اور دی ٹول باندے چکم دے پرچے دا غدارہ مکے پرچے پہ چکم دے دا سوکے دا دشتگردہ مکے دوی دا جیلونو اور دا سلاف شاعت وروا چوے اور دمرا زیادے ور سراؤکے دمرا ظلم ور سراؤکے جدی پخپل اخلو باندے بیا دا حضور علیہ السلام دا عزت دا ناموس دا پہردارے نمم وا نخلی دی باندے دا دشتگردہ پرچے ہوکے دی باندے چکم دے دا غدارے پرچے ہوکے اور دی باندے سچالوکے جدی نمونا فور شیڈول کے وروا چوے جدی کانٹو نپلاک کے اور جدی زندگی پا دی باندے را تنگ کے اگی چکم دے سچالو شو دا آگے خبر آغاز شو بتائیس نومبر دا مقام ٹیمو پٹول وطن کی پیو ٹیم باندے کریک ڈاؤن آغاز شو قائدین و خلاف ہمدارنگ کارکنان و خلاف دا ہمدرد و خلاف یو ٹیم باندے پیو ٹول وطن کے پیو زی باندے
شوروشو او ماغه چې گرفتارې شوروشوي اغي مقصد داو چې پدې گرفتارو بمون غدي او یارو پدې بدترین کریک ڈاؤن باندې او پدې جیل کې په غیر انسانیت امیز سلوک باندې دی بمون چې کندې سکو او یارو اغي لګیا شو په کړه کړه شوروکو 40,000 نه زیات کارکونان گیر شو علما گیر شو جیلو نڈک شو داغی گیری راخ کلی شوی داغی پڑکی پزمکو باندے راخ کلی شو داغی چکم دے سو شوی گس پیدا بیو شوی او دا آغی چکم دے انتہائی دا سی سلوک ورس رو شو چی دا سی سو دخبل دشمن سرم نکی مگر دا حضور علیہ السلام و سلام غلامانو قسم پزاد دخلے تاریخ بدا لگی چی دا حضور علیہ السلام غلامانو دا آغی بدترین کریک ڈاؤن باوجود دا گرفتارو باوجود پلا سلو کیا کڑے وے او دا رنگے دا پولیس پر چکم دے سکیو دا آغی پا قبضہ کیو دا آغی پا کرخ کیو او چکل اگیر شو او می دا خپل عظم اظہار کو چی یا رسول اللہ داد کڑے چکم دے مونگ دا خپل مشن نرستو کولی نشی دا گرفتارے مستاد عزت و ناموز دا پہردارے نا رستو کولی نشی دا تاریخ جوڑ شو دا واحد تحریک لبائی کا یا رسول اللہ کارکنانو زدہ ٹولو آخر جیل قتل ایما پا جیل کے واللہ چل پا جیل کے دننا چکم دے ملازمانو چیفانو قیدیانو داغی ٹولو یا آوازو وی قیدیان مبیر لی دلی دی و لبائی کو علا غلدی مندی قتلے چی پا کم جرم کے دننا راغلیو دا اماغ جرم کے چی تا بوس بات نوشو پا تس جرم کے راغلے وی یقیناً دنن خلق آغا خلق چاگی چرتا بدترین جرم کری اگی خپل جرم نشی بیانو لے چی ما فلانی کر وراؤنے دلیو ما غلا کرے وا ما لارکی شکا کرے وا ما دا چل کرے وا اگا خپل جرم نشی بیانو لے اگا خبر آخ وا دیکھ پا کی کوئی چی کلا بستا سو خلق تا چاہوے چی دا تے پس کے راوستے ستاخو پا سر باندے پڑھ کے دے ستاخو پا مخ باندے دم رخ کو لے کی ندا تو خدا سے نخ کاری چی تاب اسے جرم کری غلاب دکڑی دا کب دکڑی ملک دلوک کڑی وی آگا چی کلا اویلی شو چی تا پس جرم کی راغلے دا جرم آغا پٹاونا دا واحد لبائی پالاو چاگا با باغا ٹیم باندے پلا سینہ چی کم دے پلاو پڑا او پہنچا دستر کو باندے میں وے ما ملک ندی لڑ کرے ما کرپشن ندے کرے ما خطاری ندے کرے ما دیشکرتی میں نکرے ما پخبل نبی باندے خیرت کرے دے باہی کراوس دے ماں حضری پدے باندے دلالت کئی یا رسول اللہ دس نزا چی مونگا دے مشن نرست شو لا دخل کو تاریخون شروع دی لا ورس کو ورس باندے پیشے شروع دی لا دشتا آگے بدترین حالاتوں نے سو بہر تا مکمل ندی راوت لے و چنن گئے بلائیم صدیقی صاحب تاصل دعوت در کراشد حضور دے عزت و ناموس دے فازت تا پارا جا آگا خلق ہم گورما چی بچا باندے پرچی دی جا آگا خلق ہم گورما چی دے چاچ کم دے سو گورو نو دکلو مخی تا پولیش پورز گرزی دلی دی مگر اگی دا ندی ویلی چی ننا بس دا کو داشی دا شیر اس تلاڑ آوز کو چی کم دے لگ رسکو کیدل واری ننم حضور دا پارا والار دی چونکہ منگ لار آگا خپلا کڑے دا چی بدے لار کی واپس کیدل شتا دینا منگ لار آگا خپلا کڑے دا چی بدے لار کی سڑی رسکو قدم اگستے نشی یو قدم چستا دا در لرے باسم بابا جی مبارک فرمائی یو قدم چستا دا در لرے باسم خبوئی گم چی پہر قدم پل سر سرم اوستا دا در خسم تر گل دا جنت خواخ دے ز محمد امین قسم پر اب اکبر خرم منگ نشو رسکو کی دی مر ہی جاؤں میں اگر اس در سے جاؤں دو قدم کیا بچے بیماری غم اور بے مسیحہ چوڑ کر زمونگ پارا بلا لاشتہ دینا زمونگ پارا بل درشتہ دینا زمونگ پارا بلا دروازشتہ دینا زمونگ پارا بل جائے پناشتہ دینا زمونگ پارا زی صرف یو دے جنت بھی لینے آئے تو چھوڑے نئے گلی اور مو پیر لیں گے ہاں
کم تیرے دیوار کی طرف مونگ بل زیش کرینا زمونگ جائے پناہ یو دے زمونگ زی جکم دے دا پناہ یو دے مونگ خدم بل طرف تنشوا بستے مونگ ننم داوائیو چھتا تکڑش ظلمو کا ستا ظلم کولو باندے با ستا تریا ستی توڑ طاقت ستڑی شی مگر واللہ دا حضور علیہ السلام غلامان با پدے ظلم غملو باندے پدے ظلم غملو باندے ستڑی نشی وجہ صدا چاہی دا حضور دا پارا میدان تا ولاڑ دی دا حضور دا عزت و ناموس دا پارا میدان کی ولاڑ دی اور چکل انسان پدی جذبہ باندے راوے نو دے جذبے خو بڑاگانو کم طاقت راوستے دے دے جذبے خو چکم دے نوجوانانو کم آگا جذبہ راوستے دا دا بدر میدان دے دا حضور علیہ السلام غلامان معشومان بچی صحابہ آگا پا پندو باندے اور پا پنجو باندے اچتی گی پنجو باندے چکم دے اچتو چتی گی سفنو کے چرتا منگا دا پل قد دا وجنا عمر دا وجنا حضور واپس لکی نند دے ملک وزیر اعظم سوئی صحابہ تا چکم دے نسبت دا در پوک کئی صحابہ تا نسبت دا بزدلے کئی وی 313 صحابہ چیو ندا کو جنگ لتلیو و نور یرے دل وی افسوس دا دے تا دے اسلام تاریخ ندے ویلے لہذا تاریخ ما بیانوا تا بزان غرق کے پدے باندے تا چھ سکڑی دی امہ کا بیانوا تا کرکٹ کڑی دی تا قوم تا کرکٹ کھایا تا چکم دے اسلام مطالعہ نہ رکھڑے تا دا حضور علیہ السلام و حضرت پاغی ہیرو جوڑے تا اب کسی بیانوا دا حضور علیہ السلام و السلام دا دین تعلیم علماء تا پریگ دا دا حضور علیہ السلام و السلام غلامان تا پریگ دا اگین دا صحابہ دا عظمت تا پوسکا چھ دا صحابہ شان دے صدے علی بدر تا ہوئی چھ دا دوان و جہان و سردار زمون دا ظلون و قرار و قرآن چھ وقت و حال علی نقصار واللیل ظلح تار پتا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک میں فرمائی کہ زما صحابی صرف یو بوٹے زما صحابی صرف یو بوٹے جو یعنی صرف یو بوٹے اربشے اگا خیرات کی اور تا سوچے کم دے دا احد دا غر عمرہ سونا خیرات کے زما دا صحابی دا یو بوٹے اربشتا ستا سو دا احد دا سونے اگا خیرات نور رسی کی وجہ دادا زما صحابی زما سر صحبت کرے دے زما صحابی زما سر عمل کر کیا کرے دا زمون دا ستا سو ایمان دے عقیدہ دا چیدہ انبیاء کرام دا مقدس جماعت نفس دا انبیاء کرام دا مقدس جماعت نفس کرپ لا یزال پٹولا دنیا کے یو مقدس ترین جماعت گرزول دے اگے دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک صحابہ گرزول دی تے چا بارک زما جانان فرمائی اللہ دا بندگانو زڑن تو قتل نو پدے ٹول زڑن کے کرپ لا یزال دے تخفل چکم دے سو خپل شان مطابق نظر او کو زما دا صحابہ عمرہ پاک زڑن چکم دے چاہتو آغا صحابہ چیزا ما دا صحبت و ملگر دیا دا پارا اللہ جل جلالہ منتخب کری دی نن دا اغی بارک سنگ خبری دی گی دا اغی بارک لگیا دے ویدا صحابہ چی سو دا ڈرپوکو اللہ یعزو باللہ دا یریدل دا جاننا او دوی چکم دے سو او بیدہ سے قوم پیدا کر چاہا قوم ان دا دے خبر دا پارا لگیا دے دفاع گئی ان دے خبر ہو دا پارا لگیا دے دفاع کئی ننا دا ٹھیک ہوئی تا سو سوشل میڈیا باندی کتلی مضامین ہی جوڑ کری دی وَإِنَّ فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ لَقَارِهُونَ دگا یا دے کریمائی چکم دے سکڑے دے رانا کل کرے دے او انا نا دا اگر ٹھیک ہوئی لی دی خدا تا سو دے باندے نہ پوئے گے لگیا دے دفاع کئی چرا اگوی لی دی چھ صحابہ یا ریدل نو دا ٹھیک ہوئی حالان کے دے دا بدر دا تاریخ نہ خبر نہ دے دا بدر اگا مارے کوا چھا انس ابن نظر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک پکی چکم دے سو شو پاتشو دے جنگ نا ناغا مبارک چکم دے سو کو قسم اخڑ او قسم بیداؤ تم مالا اللہ بیا مقرآ کا چونکہ حضور مبارک دے میدان تچ وطلے ہو دا ابو سفیان دا قافلے دا محسر کول دا پارا حضور مبارک دا جنگ پر یک باندے نو وطلے نی صحابہ اکرام پلا رکی چکل دا جاؤں نو ایت راگے نی حضور صحابہ را گن کرن مشورہ اگستا یوز علی مشورہ واغستا حضرت مقداد حضرت اول ابو بکر صدیق ام دخبل وفادار اعلان کئی حضرت علی دخبل وفادار اعلان کئی حضرت مقداد دخبل وفادار اعلان کئی مگر حضور بیا بہو فرمائل چاشیر علیہ ما تا مشورہ راکے نو حضرت پانسار و مہاجرین محسوس اکڑا چیدہ حضور چکم دے تاغی مبارک و اشارہ زمون طرف تدا حضور زمون نب اور ایدل غواری چی انسار دے بدر جنگ تا تیار بھی کرنے دی اتو تورو سر تیار بھی کرنے دی ددو اسنو سر تیار بھی کرنے دی درے سوا پینزو دزر و مقابلے تا تیار بھی او کرنے دی جنگ کئی او کرنے کئی چی حضرت سیدنا سعد دگا خبرہ وہ اور ایدہ
خدا مبارک پاس ہے جو حضور علیہ السلام مبارک مخ لراوے و یا رسول اللہ کرو سخن زموں طرف کوی خپل غلام خپل غلام اگر وفا گورا وفا گورا بی مبارک مبارک ورتا گویا شو یا رسول اللہ سل حبال من شیتا وقت حبال من شیتا سال من شیتا آد من شیتا خود من اموالنا ما شیتا واتنا ما شیتا یا رسول اللہ چیتے چا سر دوستی وے دوستی وکاو نبا رشتہ دارے گورو نبا شاگردے گورو نبا استازے گورو نبا زوے گورو نبا پلار گورو نبا پیر گورو نبا مورید گورو نبا یار گورو نبا دوست گورو نبا پارٹی گورو نبا خاندان سرم جنگی گو چکل ایدا خبر او کرا نماز مدنی منورے دا جانان چکل ادا خپل غلامان دا خبر او ورے دا حضور غلامانو دا خبر غزان سر یاد رکھے چکل انسان دا حضور دا عزت و ناموس دفاع دا پار روزی دا اسلام دا دفاع دا پار روزی ودی دا حضور زن مبارک خوش آلی گی صحابہ کرامو چکل دا خبر اکڑا صحابی فرمائی چھ حضور دا خپل غلام خبر وورے دا اشرکا وجہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا حضور مخ مبارک پا اسے پڑکے دا وچکل حضور دا خپل غلام دا خبر وورے دا زمان دا کریم آقا مبارک مخ مبارک نورم پزلے دو پڑکے دو باندشو لبائی یا رسول اللہ لبائی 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 یا رسول اللہ لبائی او چکل ہو دو حضور علیہ الصلوۃ والسلام مخ مبارک کو پرتے دو شو او خوشحال ہو حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک صحابہ فرمائی کان الشمس تجری فی وجهی تابوینن دا نور را کو شوی دے زما دے حضور پاننگو مبارک کی زلی سبحان اللہ زکاش کے صادق کو تپ خلا حیران شو اوے فرمائے یا رسول اللہ ستار افسار شمس و قمر سر یو ندی ستار افسار شمس و قمر سر یو ندی استاد الفان مشک و عنبر سر یو ندی او چرتا نرگس شہلا غزال چرتا خیف دیتا غزتا بسر سر یو ندی چرتا ستا عبرو محراب و کمان چرتا ستا قد سر و سنوبر سر یو ندی چل زخمائی مجروح صحت نگواری ستا مجگان پیر و نشتر سر یو ندی او آئینہ دا سکندر جام دا جمشید ستا دا کم شید دا جگر سر یو ندی چی گاڑا کون نرسی بہاتا ستا سپین غاق در رو گوہر سر یو ندی او دا مسید لاس ملحم و پٹے دوارا دل ربا و ستا پر ہر سر یو ندی او مخت ہر بلبل و ہر گلستا لمخا دا محمد امین دفتر سر یو ندی عزت مندو پدی عمل مان حضور خوشحالی گی زما دا کریم آقا مبارک خصوصی نگاہ ناز ملاوی گی زکا عزت مندو نن اگرچہ سختے ڈیر دی اگرچہ تکلیف نڈیر دی اگرچہ تحریک پدی وقت دڑیر امتحانات سر مخامخ دے خدا محض اللہ جل جلالہ او دا غد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرم و احسان دے چننم الحمدللہ دا حضور غلامان و امک کا جذبہ واندے میدان کے ولاڑ گی جذبہ الحمدللہ اماغ دا عظم الحمدللہ اماغ دے او سنگا چے اغیل گیا دی کفار مونگا بے عزت مندو پا کم اخلا باندے پا کم استر گو باندے مونگ در تاغا وقت کی ویلیو چے کفارو تیاری شروع کرے دا او اغیب مسلمانان واندے دا زور لگولے دے دا آسیا ملونی دا دی ملک ند فرار کی دو او دا دینا بل عزت مندو دا مسلمان دا پارا دا تبایے بل کم خبر کی دیشی چیو قوم ٹول راپاسی دا غی آلا طاقتون راپاسی دا خپل نبی دا عزت سو داو کی دا سے چرت شوی ندی مسلمان سختے تکلیفون ڈیر تیر کری دی کپڑے بنوے جامع بنوے سورلی بنوا چت بنو امدارنگ فراک بنو وہ چرتا دا مسلمان پا تاریخ کی دانش دا چی مسلمانانو دا خپل نبی دا عزت سو دام کری دا پڑو منی زلمان دے وشوا مگر بیام سخلق دا سشتا چ الحمدللہ دو حضور دے عزت او ناموس دا پارا میدان کی ولاڑ دی زکا عزت مند دا کاروان دا عشق و دا محبت چ دے نو دا درے دلے نہ دے
ان شاء الله دا په مخ کې روان دی څنګه چې صحابه کرام د حضور په عزت او ناموس باندې پهرا ور کړی و دا خپل ځان ډیر زیات قیمتي دی مگر حضرت ابوبکر صدیق چې کم دی سخري مار باندې یو شان چې چلګیږي مار والا ټکونه ورکای په غار سور کې دننه مار ټکونه ورکای مگر حضرت ابوبکر صدیق چې دی هغه خپل خپل مبارک قیم نه په کوم پتون مبارک باندې چې حضور مبارک آرام کوي هغه مبارک هغه پتون قیم نه د سد وجنا حضور مبارک آرام کې خلل را نشي حضور علیہ الصلات والسلام مبارک چرته په آرام کې خلل را نشي نن عزت مندو د حضور زړه مبارک دردیږي مگر سوک پرواہ نہ ساتھی علل اعلان پدے وطن کے اسلامی اقدار کو رٹو ٹکیگی سوک پرواہ نشتا یو وزیر گم رہوے یو وزیر گم رہا خبر در تزب پر خپل ایمانی طاقت او ایمانی ستر کو باندے ورتا ہوگو رہے سیاسی نظر باندے نا نمون خلقوں کے دام صفت دے چس خبر ہو کی بیا ہوئی بس بھی سیاست تواڑے در ایمانی نظر باندے ورتا ہوگو رہا یو وزیر جکم دے اگر سکھائی اگر لگیا اگر صرف دوم را خبر اوکڑا دی انڈیا سر دا جنگ ماحول لے دا غی جازو نا رو چد شو اگر زمون بانے بمباری اوکڑا اگر بیلا خبر اوچ اللہ فواج پاکستان لپاگے کی کامیابی ورکڑا دا قوم دو آگانے ور سروے مگر عزت مند و اگی خبال وصو کر نسو جلو شو دا جنگ ماحول جوڑ شو ناغا وزیر چلتا کچھ کم دے پا جذبہ کی راگے ناغا وزیر پا جذبہ کی ہوئی جی یہ گائے کی موتر پینے والے ہم سے کیا مقابلہ کریں گے ویداد غوا پلی تھی جس کی دا زمون سرا مقابلہ گولی شی ڈائریک اور پس نوٹس جاری شو او اگے معطل کو او اگے لاڑا اگا خپلا اگا چکوما مافی نامہ وا اگے تے وزیر اعلی پنجاب عثمان بزدار سر جمع کڑا پر تے ویز کوئی شے نہیں ما ما پ جذبات کی دا خبر ہی کڑی دی اگر تے دا نا قابل معافی جرم دے تا کلیہ تو پسے والی خبر ہی کڑی دی تے دوان پسے والی خبر ہی کڑی دی لہذا پاک دم باندھے اگا دا وزارت نہ ختم شو بل طرف تا بل وزیر کارا لگیا دے قادیانان و تحمدی مسلم کمیونٹی وئی کارا لگیا دے اسلامی اقدار پورے ٹوکے کئی کارا لگیا دے ادا دا گیرو والا جدی او دا دا پٹکو والا ادا بیک وڑا جاہلان خلق دی او دا دا گیرو والا جدی دا آگا جاہلان دی جدی میوزک تم حرام ہوئی پاکستان کے دیز ہے نشتا پاکستان ہوئی لیبرل جوڑ کرے دے کارا پر ٹی وی باندے لگیا دے مجال شتا چدا غی سنسا پھوسو کی یا پاگے مانے سوجیکشن واقع لی بل طرف تا وزیر اعظم کارا لگیا دے زماد جانان مبارک حدیث دے من سب نبیین فقتلوہو ومن سب اصحابی فجلدوہو چچا زماد چچا دا انبیاء کرام گستاخی اکڑا اگا ہو جنے چچا زماد صحابہ گستاخی اکڑا اگل سر عام کوڑے ور کے زمنان دا مطالبہ کن چتا بار بار وے ریاست مدینہ حضرت ریاست مدینہ حاکم جوڑے دل وارمہ نو دریاست مدینہ حاکمان باسنو دریاست مدینہ حاکمان عادلانو عقیدہ عدل نظام قائم کرے ہو مونگ مرحبا وایو ریاست مدینہ تا مگر چاگا حقیقت کے ریاست مدینہ بھی باغے کے دغل نلاس کٹ کی گی باغ ریاست مدینہ کی سود نوی نند بجٹ 41% بجٹ چریستا سود للاڑ اور نند ریاست مدینہ دے مونگ داس ریاست مدینہ تصور تچکم دے سوایو ریاست مدینہ دا نم گستاخی وایو دا گستاخی دا دغی نم دا ریاست مدینہ کے ریاست مدینہ دا حاکمانو سلور سوا کنال کی کور نو اگر چکم دے سجل کڑے ہو اگی چکم دے دا سور لے دا پارم بیت المقدس تزید اخبال غلام سرا دو سور لے نبوزی ویلاد خزانے تاوان کی گی یو سور لی بوزما کلب اپے تکینے کلب عمر فاروق سے 34 لاکھ مربع میل مالک کوئی زبا پے کینم دا دریاست مدینہ تصور دے دے حاکمان دا سنو امام شامل بارک رازی کم چلے چیچنی اصدر پاتے شوے دے وہ یوزر اخبال کابینہ راغن دکلا اور تیوے چھ سوک چکم دے دیو مجرم دا پارا سفارش کی نو دا اغس سزا دا اگی ورطوے چھ اگل دے کوڑے ملوشی کوڑے دے ورطا ملوشی دا ورطبیا فرمائی وی کاغا مجرم پتا سے حال کی وی نو دوم رزوف حالت کی وی کپا غبان دے اگا کوڑے وہو کی دی جاگا مرشی وی بیا سنگا چلوشی نو خبال کابینے خلق ورطوے دا اگی دا ٹولو نا نزدے اگا کس کچھ دا اس دے کم انسان وی اگر تلے رسزا ملوشی امام شامل چکم دے دخ پل ملانا سادر لرکو او ایک جلات تیوازو کچرا شکدے ملابانے کوڑی ہوا اگر ورطوے قربان دا سکوے وی پرون زما بڑے مور را گلے دا او دفلانی مجرے مبارک ایمات سفارش کرے دے
هغه دومره بوډای را کاغي لمو دا دوری ورکړي مړه کیږي نو هغه سزا نشي خوړی نن به د هغې په ځای باندې سزا د هغې بچی خوري دا حاکمانو نن زه زم وایم کتم در ریاست مدینه دا وکې زما د حضور د غلامانو بې ادبي دې وکړه گستاخی دې وکړه نافرمانه دې ورته وویې لوٹ مار کولو والا دې ورته وویې ویلي دي کہ نه دي ویلې ویلي دي کہ نه دي ویلې یغی چې کله په لوٹ مار کې مشغول شو نو زه وایم چې تر ټولو نه اول چې کوم دې سزا لوکا خپل ځان احتساب ته پیش کا او خپل ځان دپاره سزا چې کوم دې علما او ته وایي زما سزا سے جوړیږي افسوس دا دې رجوع ته تیار نه توبه ته تیار نه ندامت او خپل مانتیا در ته نشتا زه څنګه ومنم د ریاست مدینه لہذا زن اندر تا اعلان کوما چه حضور غلامان با انشاءاللہ تحریک لبیک یا رسول اللہ و ریاست مدینہ قائم ای حضور دا عزت و دا ناموز پر چمب بلندائی گستاخان لبا چه سنگ ریاست مدینہ کی سزا ملا ویدا دا حضور علیہ السلام و السلام تو گستاخان و خلاف و لشکر کچکی گی آگی تا و سزا ملا وی گی دا حضور علیہ السلام و السلام تو عاشقان و با آگی و داد رسی کی گی دا آگی و سلام صحیح کی گی دا ظالمانو گریوان تا ملا سچو نکی گی او دا ریاست مدینہ وی چی فکوم ریاست کے با کلی پا کلی کسا پا کسا سمال محبوب تے عزت و دناموز پر چم بلند و لاغوی انشاءاللہ بس اختتام ترازم یقینو کہ اچھ ماں کو وقتی حالت داؤ چھ میں سو خبریں نشم کھولے بس پیغام آگا ادو شیروں کے دغازی فرزند ورکا صرف زتا ستا دا دے ناستے اہمیت او دلتا نا پیغام در کوم انشاءاللہ پاگے بانے او بیا خبری خبری ختمو ما او حقا دا عزت مندو چھ مو وقت آسے راگلے دے چھ نڈیر جاتی چلی ویس دیشو نڈیر مجاہدی کولی شو نددل سودی نظام نو ددل سودخورو نظام بچ کولی شو چھ ڈیر زیادن تے نظام بچ کو دالی دا غواگانی و دالی دا اڑخون رس رش پور دے لگی پاگا نظام کی مو بیا ہم سٹ ور غلے دے او دا غینا چھ کم دے بچ کے دل چیدی دا ڈیر زیاد گران دی یو ڈیر آسان لار دا او آگا لار باندے انسان چھ کم دے پیو قدم باندے اگا زین و ترسی کم زیتا چھے یو انسان چھ کم دے پر سون و زرگون و کلون و مجاہدو باندے رسی تا سنن ام لار شای بس در تو صرف مشاہدہ خیم مشاہدی خبر در تو کوما تا سو چھ کلم لاہور تا لار شای او لاہور کے دا حضرت سیدنا داتا علی حجویری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مزار تلاڑ شے آل تک انسان باندے یو خاص کیفیت رازی دا سیدہ کرنے دا یو ڈیر بہترین کیفیت وی یو ڈیر نورانی اور روحانی کیفیت وی چاگہ انسان ما سو سی نو آل تک انسان سو چکی چا حضرت داتا علی حجویری آگا شخصیت ہو چی دا چا بارکے آگا دا خواجہ دا اجمیر بفرمائل گنج بخش فیض عالم مظہر نوری خدا ناقص آرا پیر کامل کامل آرا رہنما نو التف انسان ہوئی چاہو دا دیر مجاہدے کڑے ہوئے دا دیر تکلیفو نہ کڑے ہوئے دا دین دیر خدمتو نہ کڑے ہوئے نو پتہ بدا اللہ دا خصوصی کرم اور رحمت فراوری کی خام خواہ مگر دا غیر نفس چکلا انسان بیا بہر توزی او دمیانی سر قبرستان تلاڑشی عزت مند دا خبر دا ورے دو دا ستاسو با ایمان تازہ شی او بیا چې کلم لاہور تلاڑ شی دا منظر با پخپل سترگو باندے پخپل مانے تاسو محسوس کے زما دا خبر ابا دزان سر یاد ساتے بیا دا غیر نفس میانی سر قبرستان تلاڑ شی او دمیانی سر پا قبرستان کے یو دیویش کلن نوجوان مزار دے جاگا شیخ القرآن نو اگر شیخ الحدیث نو اگر چکم دے دیرے وظیفے نوے کڑے اگر ڈیر یا زدنو مجاہدے نوے کڑے مگر چکال تا تاسو لاڑ شے اول تا سنگ تاسو ور داخل شے فزاد تا خدای قسم چداغ مقبرے تا تا ور داخل دو سرا انسان بن یو عجیب کیفیت راشی یو عجیب حالت راشی انسان تا قوخ کی سو چکی ماجرہ صدا قصہ صدا چکم کیفیت میں دا خدا حضرت داتا علی حجویری مزار کی محسوس کر چکم انوارات میں حل تا محسوس کر
چکم تجلیات میں آل تو محسوس کرن ندا میں نند یو لوہار کو بچی تو یو اشکلن نوجوان و قبر سرم محسوس کرن اماغا نوارات دی اماغا تجلیات دی وجہ صدا تخو چکم دین دیر مجاہد ایک کرے وے تخو ندیر تکلیفو ندیر کریو تخو چکم دین دیر زیاد چکم دے سکڑے وے چلے کرے وے نے دیری موری دے کرے وے آخر تا سوچا دا چکم شد تجلیات آلتا ہو اگر دل تمبی ہم تپو سکا پخواتی پروت قلندر لاہوری علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی لینا ایک قلندر لاہوری او آیا وجہ صدا علامہ اقبال فرمائی چاہے کہ زاہ دارا بہزار اربعین رسن اغزیتا چہ زاہ دان بزرگنو کلنو کی رسیگی مست شراب ایک پیق آدمی رسن ارتن حضور عاشقان چیو کا عشق و محبت قربانی ورگی اغزے کا رسی اللہ میں پال جواب رکھو غازی علم الدین وقبل نبی بان خیرت کرو پیو قدم مانے والا اللہ دا آگے خواجہ او دارے کا تالے حجری مقامات ورکنی دی لبائی لبائی یا رسول اللہ لبائی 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 تحریک لبائی کا یا رسول اللہ تاسو د عزت لار خی اور آشہ بس پدے بز خبر ختمہ کم نن خستاسو مشاہدہ وشوا ما شمان پلارو کسو کی لگ گرزی را گرزی ما شمان زموستا ما شمان پلارو کسو کی لگ گرزی را گرزی سو جاو وجہ سو چی ددیر خلقو بیتابو چمون لد رازی بچی دیدان پکار دے بچی لگ دیدہ خلقو چرتا دا سمینا با دا وزیر عالم دا وزیر اعظم و دا وزیر اعلی و دا گورنرانو دا امینگانو دا امپیگانو بچو سر خلق کی جواب را لرا کے او بگی ور سر دا سبا دا خپل زلون و قرار ہو گرزائی دا سبا دا غپلی دو باندے او بیا دا سبا چے اتدیمو کالو اتو کالو آشم بچے دا غا کانفیڈنس دا غا اعتماد ماشاءاللہ دا سبا چے غازی بڑے خیرے ہم دا بچے ہم پدر انداز باندے پاخیر شپے اور تناتخوانی کرے رہا اور چکالا ور سرا ملاو شو غازی ور تپا جڑا نشو چشا با بس ماری کو کارے و جڑا چو بچے تا گوندے بچے ومانا پاتی کی گی دا بس کی گی او سو گورا عزت مندو بچی ستا سو مشتا بچی زمونگا مشتا چی دا سکول نا گورنمنٹ لیڈ شی زمون پڑا تیری ستیری گی دا خو غازی تا پتا ہو کھانا چیزا روانے مدرن ساتھ لا دا خو غازی تا پتا ہو چھے بچی سر زما بیا ملاقات میں کی گدلتا دا خو غازی تپتا ہوا چھے دا ہر سر زمان پاتی کی گی دا باندے اول تلاواتو کو بیا پینا تو ہے اور بیا دا مشون بچی پاک پا وقتی دا بنزو کالو اور چھے کل غازی دا کار کو اور دا غملون جہنم رسید کو دا بچی دا سو رزو پوئے گیا دے باندے اگر دا پروانہ دا ساتھ لے زمان خوڑو منیز ویو شو الہ وادش ہے ایلے وادش ہے او دے اڑو منے بچے ہو یا کال شے ہو یا دوکال شے ہو او دے اڑو منی بچی دے پیدائش سو رزے وی سمرا دا خوشحالے ہو رزی وی سمرا دا خوشحالے ہو رزی وی رازی تا پتا ہوا چی بدے وطن کے گئے دا سلور و سو خلقو قاتلان دا سلور و سو مڑو اغبا خلاسی گی ما خو نپری دی ما خو بخام خان تختیدار ترسائی دا غیبا وجود پروانا دا ساتلے او چکلا پا آخریش پا باندے زد دیب مشہد اور سرق عمرہ کے امہ او اغما دا زماد کریم آقا دا گمبت مبارک مخیطا دا ٹول قسی کری دی زماد جانان دا شن گمبت مبارک مخیطا بناس کی دا شپے
او هغه به د خپل فریاد هلته کو. اولته کې به دا وي چې کله د دې محبوب علیه السلام باندې د عزت او د ناموس خبره وه، نو په آخري شپه باندې چې کله هغه واپس روان شو، دې ماشوم ته چې ورپسې ژړل او دا ورپسې چغې وهلې، غازی ورته په آخري شپه بیا په شام نه دي کتلې، خپل بابا ته نه دي کتلې، خپلو زلمورونو ته نه دي کتلې. داسې ماشوم ګل بچی د هغه دغې 50 کالو ماشوم والي د ماشوم بچی عمر خو همدغه دی د مینې او د محبت، مگر په شای ورته نه دي کتلې. وجه سوا غازی د حضور د عاشقانو سترګې نه ښکته کولې، چې کومو قادیانانو ویډیوګانې جوړولې غازی هغې ته ښودله چې زه اوس همدا وایم، تاسو ماته د مرګ چې کوم دی اوس هم ماته د غازی ووي. جناب عابد اوان قادری صاحب اوس په دې ساتې راته ووې وی چې کله به مونږ غازی ته وایې چې خدای پاک دې رها کا، خدای پاک دې زر آزاد کا، نو خفه به شو د مونږ نه. ویې به چې زه خو تلل غواړم، تاسو به واپس دې فارولې، ما چې په کوم نیت باندې کومه لار خپله کړې ده، زما هغه منزل را نږدې شي، نو تاسو ما ته دعاګانې کوئ چې نه نه خدای پاک دې رها کا، ما چې په چا غیرت کړې ده زما هغه منزل خوښ دی. نو په آخري ورځ باندې ټوپونو ټوپونو باندې د پانسۍ تختې طرف ته روان دی، او دا بچی چې کوم دی پرې خودلی دی، دا بچی پرې خودلی دی او څنګه پرې خودلی دی، ماشومان ورته دا د غازیانو الله همت ورکړی دی. غازی تنویر قادری وای حفظه الله، الله جل جلاله دی بای زکر حای نصیب کی، وی چې کله مې د حضور گستاخ وجه پس کار لیں کې ریسه چل میں کو یا خیر زلمان ما ته پتا وای چې زو زمان وی خپل ماشوم بچی می جړل وی مور راته وچ دا زوی د کلار کبیا لاړ شه وی زچ دا سلام او د خپل بچی ته ورنځ دی کی تم می ما باندې د خپل بچی ته محبت ډیر زیات غالب شو چې دا را باندې غالب شو. نو زر مې د خپل بچی ما په چغې والی ما ورته شا کړ او زه تنه واپس روان شوم، وی مور راته چغې والی چې بچی تر پسې جاړي کلارې کا، وی ما خپل زړه کې وی چې اسنا دا بچی خوړې خواږه دی، اسنا دې سینې ته را جوخ کم او د دې بچی محبت را باندې غالب شي د کار نه پاتې نه شم. وی ما خپل زړه ټینګ کړ او ما وی چې بچی زدا سې کار لا روانې ما چې پاږې کې نه د بچو مینه ځایېږي نه د رشتہ دارو مینه ځایېږي، چې هغه مینه غالبه شو باس چې په زړه کې مشو زیس ستا محبت او پکې پرې نه خوات بل شی ستا محبت، یو وخت مې نه دی بی ستا محبت زما هر وخت کې دی ستا محبت، او دا بلبل چې صبح دم په زور اجاړي ګل نصیری کو زړګې ستا محبت، او د سکون صادر چې زمکی په ځان خور کو دی پرې کړې ودانې ستا محبت، د اسمان چې سرګردان شکور از ګرځي ګرځوي په در پې ستا محبت، اما چې مې مال جان پان لتا فدا کړ هسې کړ ما مړه نه ستا محبت، اما محمد امین پزان باندې فرض کړې د زړه سره لوم باندې ستا محبت. وی ما ورته په شاو نه قتل، نو ما غا غازی ملک ممتاز قادری چې په اخر کې روان دی خپل بچو ته په شاو نه قتل، پلار ته نه قتل، رونو ته نه قتل، وجه سوا چاږي ور پسې کې مې کیمرې ګرځولې چې سبب د حضور علی صلوات و سلام عاشقانو ته وای هغه داخله کې تاسو چوای موت بھی قبول ہے نند مرگ نہ یری کی غازی پر شام ہونے قتل پر خوشحالے خوشحالے جب پان سے پڑے پل مرے کے واچو او تر قیامت ہے تو حضور ز غلامان اس تر کی اونچے تے کڑے چات ساتھ ہے دی صرف کو کڑے نارے ندی وہلے دی صرف میدان نہ فنارو ندی کرم کڑے لب باب بھی پکارا سردار بھی صدا دی میں کہاں کہاں پہنچا تیری دید کی لگن میں چھ دے حضور دے عزت و دے ناموس خبر آ رہا گلے دا پہ خندا خندا پہ خوشحالے خوشحالے تو پان سے پڑے مرے کا چولے یو دے لبائی کہ یا رسول اللہ نارے کو تکڑی دی نن بس اخری خبر ادا تک ما سورا خیال لے نہیں زیاد تا خبر لیٹ شو ڈاکٹر صاحب پاس تو اپنی بھی یو لسنی میں وجہ میں انشاءاللہ تھی دو لسنی میں تا خبر اور رسے دا بس ادا تا صرف اور صرف اخری خبر اکوما چ
ان شاء الله تعالی دا کاروان دا عشق او دا محبت دا بتاسو خپل کاروان غنای او پدې کې بتاسو خپل استړې او خپل چې څومره تاسو تجربه وي څومره تاسو کوششونه وي ان شاء الله هر بنده په خپل ځان باندې زمانه پاره نه د ابراهيم صدیقي سره پاره نه نو استاد علماء دا پاره نه الله او دا د رسول غره زاده پاره کویږي په دین اسلام خدمت دا پاره هر سړی به دا خپل فرض غنای الحمدللہ تحریک چې په لږ وخت کې سوکړل هغه ښکاره دي ټول قوم ته نهی مقصد دا نه دی ډېر خلک رہی زمونږ د خبرو نه بیا دا مقصد واخلي وي دا تحریک والا وی چې کار صرف مونږ وکړو دا نور خلکو په تیار او خوړه دا خپله باندې چې کوم دی سدي د هر چا په خپل خپل ځای باندې خپل خپل خدمات دي حقیقت دا دی د هر چا په خپل ځای باندې خپل خپل خدمات دي مونږ دا دی خدماتو مطلب دا نه وي چې چام څه نه دي کړی بس صرف چې کوم دی تحریک والا لګیا دی ذکر د شنه فی د مادا نه کوي علما ناس دي ای مقصد دا نه دی چې نه دی خدمت کوي نو نور نه کوي مگر دی چې په کوم طرز باندې سیاست شروع کړی دی د حضور د عشق او د وفا په میدان کې دی چې په کوم طرز باندې د حضور د عشق او د محبت په میدان کې میدان ته راوتلی دی دا به تر د سلګو کلونو پورې یاد ان شاء الله تعالی چې ماشومان او بچوم جوم جوم کړ د حضور د عزت او ناموس لپاره په خپل سینو باندې ګولې خوړلې دي ورستو شوی نه دي همدارنګه د یو کور نشپک شپک کسان چې کوم دی پلار او بچی ټولو چت شوی دي مگر هغه دا نه دی ویلي چې د مونږ بس دې نه پس بدا نه کو نه الحمدلله دا غیا ځان نور مضبوط شوی دی زکا ز تاسو ته ان شاء الله تعالی تاسو مدا تم کوم چې دا کار به ان شاء الله په مخ کې باندې بوزای نه صرف د دې کار نه دی دا صرف چې کوم دی د تحریک کوم دی دارانو کار نه دی اوی چیرو نو خوړل تکلیفونه تیر کړ او الحمدلله په ډېر استقامت سره په دې میدان کې ولاړ دي تاسو هر یو فرد په ځان باندې فرض غړئ دا به لازم غړئ او نن دا الحمدلله دلته